ها تورنا ادھر ہو سی ہوتا نا ہوتا کی او سیو دا اگر سیو کیوری کے سیو دا نہیں میں کھڑا ہوتا نا ها پنور تر کویم کولا سی مثلا گورا ها رالم پرامر کې بیخي په ونه لګول صحیح ده کنه مثلا په کیوري کې ریلیشن کو صحیح ده کنه پرامر کې لګي صحیح ده خو افشن ده مطلب کنه کې لګول هم سمین ده کنه اوس دلته راغلم فار اگزامپل عمران دیتم پدې ټیټ باندې سلیری ورکړې ده سم مسلې دیتم پدې تاریخ باندې سلیری ورکړې نمبر 2 ته پدې تاریخ باندې مثلا سلیری اوس که دلته معلومه مو چې آیا کم کسان ته مثلا سلیری ورکړې ده صحیح ده کنه نو دلته کس دا نیم راوخلم چې دا کس ته دا وجه پته او پدې تاریخ باندې موږ د مثلا سلیری ورکړې ده دا خو کارټیشن پروډکټ شو نو ته خو یو کولای شې چې داسې وکړې چې دا امپلان نمبر واخلې د امپلان نمبر سره ولګې ختم ته کارټیشن پروسس کنه او یا په بله طریقه باندې که دا طریقه دې ته مشکل وي چېرته راشه امپلان نمبر ته راشه دلته برګه دلته به راشې امپلان نمبر دلته ورته واچاره چې ده امپ سیلري ډاټ ڈاٹ امپلائی نمبر ایکول ٹو ای ایم پی ڈاٹ امپلائی نمبر رن ہمارا طریقہ یعنی ریلیشن شپ دا دش دا ظاہر دیر تا خیہ دا دش نہ سکا بڑا ڈائریکٹ تو تولے کے چار امپلائی نمبر کے بس چ ریلیشن شپ کے پیو کے بولتے لگے اس نے دل تم راس تولے کے ای ایم پی ڈاٹ امپلائی نمبر ایکول ٹو یاد تو ہاں امپلائی سیلری اور امپلائی نمبر سیلری شن پڑا اس نے سکول چے ویس خبر نه کا دا ګور دا وکا چې ایم پی ډاٹ امپلای نمبر ایکوال ټو ایم پی سیلری ډاٹ امپلای نمبر یو خبر دا ځکه په دې کې په باندې پرامر کې نه لګیدل کنه چې کوم باندې پرامر کې لګیدل خو هغه مو په دې تر کې کوم څه صحیح دا کنه که په دې تر کې نه کوي بس ریلیشن یو کړه او دا اوس یې کوجان کې راځي او کوواله چې دا شو نسی نو به دا چې کا هغه دا شو کیږي بنا دیتا چی وای دیتا ایکو جان کی رو ہے ہاں ایکو جان کی ری مگر مطلب جو دو ٹیبل اور ریلیشن شپ کو صحیح ہے نو ایکو جان کی ری اگر کار رہو چتے ہی پچھی چم کر ریلیشن شپ کڑائی او ہا تو دو ٹیبل کی موجود ہوئی مثلا دل تا چی دا دے امپلائی نمبر 1 دا کنا 1 کپ دی کی موجود نو بیا بدار کار رہو چتے ہی کنے نہیں رہو چتے ہی په دې کې ټو په دې کې کوم ټو موجود راو چې به کنه نه راو چې مثلا دا تاسو دې کې سوري کار دي دوه ریکارډ دي درازه ما دې کې سوري کار دي دا نور ول نه راو چې دا ول نه راو درې ول نه راو چې دا ک درم تم تنخانې دور کړي کچیر درم تنخور کړي به ریکارډ راو چې دی باندې پوښي ها او بل د فار اگزامپل لکه اوس ریلیشن یو کا امپلائی نیم دا یو جپا دا ایڈرس دا په دې تاریخ باندې فلری کمیشن دا خپل ایکوجان کې دغه اور نه دی ته وای انکلود ال ریکارډ فرام ای ایم پی اینڈ اونلی دوز ریکارډ فرام ای ایم پی سیلری
مړه بندوي موبایل بندوي کنه دی وخت موبایل بندوي انکلود ال ریکارډ فرام ای ام پی دی ام پی ټیبل څخه شو کا ټول ریکارډ راوخله ان اونلی دوز ریکارډ فرام ای ام پی سیلر دی ام پی سیلر نه ریکارډ راوخله ویور د جوائن فیلډ ار ایکوال کوم فیلډونه چې مساوي دی ته اوس چې وای لیفټ اوټر جوائن کیریور ته وای لیفټ اوټر جوائن کیریور ا کسان مخې چاته مخ تنخور کړي او چاته تنخانه یې ملاوسه هغه مخې دوړه دوړه اوس ګور اوکی کا وسرن کا وګوره دې کسان ته تنخواه ملاو شوې ده او دا چې ده ټیچر دا ډرایور دې ته تنخواه ملاو شوې نه نه دې ته څه وایي لفټ دا ګوره دې چې دا ګوره دلته اسکیول وګوره ما خبر ده ګوره سلیکٹ کا ایم پی ڈاٹ ای ایم کاما ایم پی ڈاٹ جاب کاما ایم ڈاٹ ہے کاما ایم پی سیل ڈاٹ سیل پلان کا فرام ای ایم پی لفٹ جوائن ای ایم پی سیل آن ای ایم پی ڈاٹ امپلائی نمبر اکول ٹو بس پلان کا اپلائی نہیں دے بنے پوچھو یا بل لگا سارا رائٹ آؤٹر جوائن کی روٹ ہے چھوٹا بھائی رائٹ آؤٹر جوائن کیوری اگر دې شل پاره بل ایگزامپل درکوم ها یو ټیبل جوړو مثلا ټیچر آی ڈی ټیچر نیم او بس دا ټیچر صحیح شو کنه خپل خپل ټیچرانو ته معلوم مثلا احمد زمان یو بل ٹیبل جوڑو ما اسٹوڈنٹ دا شاگرد دی ٹیچر سرا دا پروگرام آئی اس فار ایگزامپل دی دی دو ٹیبل ما بن کے ریلیشن ہم کو پھر ٹیچر آڈے ہم پرائمر کیوں لگا والا سورا کولی دیانا بلخی اگزامپل در کمخا تاش تکلیر سی دا ایم پی سرا دا ریپیټیشن په دې باندې تاسو کلیئر کیږه یو اداره دا اداره چیرې ده پېښور کې ده دا لاهور کې ده ملتان کې ده کابل کې ده جلال آباد کې ده سو ادارې دي ادارې لرو بس یو کس راغی ده عمران خان دې ته مجبور کړه منیجر دی هم په څلورم نمبر اداره کې کړه اوس په لفټ آؤټر جان باندې خو پوه شوې کنه دا اوس وګوره ڈی پی ٹی راوخله دوی ڈی پی ٹی سره ولګوه دا امپلای نمبر چې دا نوم دی دا یو جپه فلری په دې اداره کې د لوکیشن دا اوس وګوره یو کس راته ښیي ځکه صرف یو کس اداره معلومه ده یکو جاین شوله دا دې ورپسې شوله لفټ آؤټر جاین لفټ آؤټر جاین مطلب دا ده چې کوم کسانو مطلب اپلای کړی ده خو جاب ورته نه ده ملاو شوی اوس وګوره سوری دا کار اوس وخه ځکه دا دس چلو کوخه دا ختم کړه دا راوخله اوس صحیح کی لفټ آؤټر جوائن وګوره رن کا شمس ٹیچر دا سلری اداره مرته معلومه نه کله ښه کمال ڈرائیور اداره معلومه نه ده اور شورا داش میں امپلائی نمبر نیم پدی ادارے کے پدی جائے کے لوکیشن کے بس را تھا پلن کا دا گور دا ادارے مختر خالی دی گورے اب دا قسم مختر پچھے بنی دا
پدې اړه به دا په جاب او دا چې کسان ته ضرورت وګوره نمبر 1 ډپارټمنټ ته دلته کس ضرورت نمبر 2 کوم ضرورت 3 کوم ضرورت 4 کوم ضرورت اوس فار ایگزامپل موږ دا معلومو چې کوم کسان اپلای کړی دی موږ نو یو غل پر دارا شي اما خبره ټیبل 8 کا اپلای نمبر نیم راسه دریم چې کوټ ان کا دا وګوره دا یو کس په جاب لګیدل کاپ کابل کې دا نور اپلای کړی دا پته نه